من عمل عملا لیس علی امرنا فهو رد. چاچی عمل وکا دا سی عمل وکا چاگے بن زما حکم نو محمد رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم فهو رد. دا عمل اللہ پا دربار کی قبول نہیں دی بنے کت سبالا جنت اخلین جنت نا غستے کی گی دا ویزستا چیرانو دا کوٹر ایرپورٹ کی نیولے کی گی اور انبے ایرپورٹ جو خبر دیں تا پوس بکی نبی رسو کو رب دے سو کو نبی دے سو کو چا پا طرز و عمل تلے دنیا کی جو منگ نا تا پوسو کو نمانگو سوئیو منگ دا ویلو شو چی منگ دا محمد رسول اللہ پا طریقیو صلی اللہ علیہ وسلم رونو دانن منگ ناسیو شاید چی سل کال رسو دی وڑو کے یو نموی اوم کرونا ڈالا دا نا پاتی کی گی دا پولیو والدی دا دمر عمرون دو نشتی اما قنیل لکانو تکڑو سل کال رسو دی کی سوک بنی پدیزے بیا نور ناستی زانتا بسوئی پیاسا دور رسو آغا بنی نور بناسی دا سے زمانگ نا مخ کیو منگ بے قصے کولی منگ تا بے قصے کولی دخپلو پلرونو قصے بے کولی نن آغا نشتہ دیم ما تا بنیم روانی دن کرا دا سی کارو کئی چا سبا لخپن ہے دا سی عملو کئی چا کوٹا نہیں دا غی لنڈا طریقہ دارا بس علماء نا تپوس کوئیں زدہ عمل کوم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنگا کرے دے بس مولانا دا تپوس ترتیب دارے دی عمل کے ماتا طریقہ دا محمد رسول اللہ خواہ صلی اللہ علیہ وسلم زد آغا امتی ما گننگار ما غم سنگ کر دے بتاتا غم ہو خی نبی علیہ السلام یو جنازی لراغے تپوسیو کو ستاسو دے رور بنے دا چا حق شدے بلکسوے حضرت 2 دینار پر چا دی 2 روپئی دی پہ دا دا سے سترکا سمیراس پریخے رے چے دا غینا دا 2 روپئی آداشی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ندی پریخی وَصَلُّوا عَلَى صَاحِبِكُمْ دیکھ پل رور بائی بانے تاسو جنازہ ہو کئی ز محمد رسول اللہ دا جنازے کولو تا تیار نیما یا رونو دین واضح دے دین عمل صاف دے یا منگ تا پیشوے نہ دے یا منگ دا علماء نے لری پاتی کیو ایس تاسو دے رور بانی حق دا چاشتے اے دا اللہ رسولہ 2 روپئی دی پدوانی اگوی داغی دا 2 روپئی دی کنا تدلتا والا ذرا مور کو 2 روپئی دی 2 روپئی دی پدوانی وی دد سمیراش تیچ داغی نا دا 2 روپئی ادا کریشی اے دا اللہ رسولہ اے شیطن نرے پاتی وی صلو علی صاحبکم تاسو پہ جنازہ ہو کیسا محمد دد جنازے کولتا تیار نیما اے حسنی مسلمانہ تو گورا تو چیزیتا بنی سو قرضی منگ چیزو سو حقونا دا خلقو خوڑی لی دی جیدادون سو آغستی دی پپولا کی رور کوشش کی چیز ہما گاٹے دل گورتشی بل رور کوشش کی چیز دعا تیلے واقع زما زیاد شی دا لار دا جنت ندی رونو دا لار دا مڑی دوم ندی چاو سڑے ہوئی زر حرام کو ما پدے با موڑ شم نرونو آسان خبر دا پر دنیا کے دیر خلق دا ششتے چاگا دا بل مرائی ماتی او زان مڑی دا بل معشوم جڑی او زان مڑی دے اگوی شنگرائی منگ ندی دی دی پلکونو ڈاکی کئی دا 2 روپو آریانی ہاں منگا کا خلق لی دلے دے چہ دا 2 روپو تجارت شروع کڑی او سوکالے کہ آگا عرب پتی بیا دا رسزے نراغل دا تپوس مکہ و دا بیا خدای ورکی
تو طریقہ دا حلال و اختیار کا تا دا بل حق دباولو سوچ نظریہ دا زڑنا ہو باسا کتا ہو گئی شو چی سڑیا نو بیا راشا ما تا گیلا ہو کر تا خوی آخوزو بیا ہو گئی شو نوا ہو گئی کی گئی طالب اللہ دس لار جوڑ کی ستابا گمان کے نہیں دا غاڑے نبا تعالی اللہ نوڑے رکھی دا زمانگ مشران دا دین شیوخ تیرو تیری بلی قصی کئی منگتا نوڑے بناو اور کرا دا قوم بینے ندس کلی ننغا رپتیان دی چکم جوندی دی دیگوی اغا اولاد رپتی دی دا چاد یتیم مانونو مال ندے خوڑلے پا غلطے ندے خوڑلے مال دا میانو بیا رپتیان دی دا ولی دی قوم سرخ کری دی علماء کار دے قوم سرخ کول علماء کار دے علماء دا قوم ڈاکٹران دی روحانی یا خدا جسمانی ڈاکٹر دے یار ڈاکٹر صاحب دلاس بنے میں دڑ دے تا سے چل لے دا زنگون دڑ کئی آغا سے گولے راکی آل تٹے سولی کا دا اولی کیا داو کا آغا کا پزرگاو کی دو آغا دڑ بیا پخپل زیبنی آغا سم نشی روحانی علاج دیون جسمانی علاج دیونشو مرشوی جہنمی نہیں اکر روحانی علاج دیونشو اب مرشوی سیرہ ڈارک جہنمی اللہ نے منگتاسو دے آغینا وہ ساتی اس نور لگی دلے دے رونو یو دورو دا خبرین نمیلاوی دی نوی نا کچا سروی اغم نکولی قوم نہ اردا لالچ خرابی دو کسی بھی مجبورے رخل کو اس دور دا سے راگے چاہا دین اسلام اگر رشتیا و دروغ ٹول جدا جدا شوی دی خود تا ٹماٹروں کی تحقیق کئے دے کی پیتل اور سٹیل کی تحقیق کئے یو دین دے دے کے نہیں سکو چاہا ہوئی جو بس دین دیو گردو دا سے نکی دے کے تپوس بلگی دا کار ولی کئی زدا کار زکا کم زمان نبی کڑے دے صلی اللہ علیہ وسلم دا کار تا دمرا ولی کئی زمان نبی دمرا کڑے دے دا کار تا پدی طرزی ولی کئی حضرت پدی طرزی کڑے دے دا کار تا دی وقت کی ولی کئی زمان نبی دی وقت کی کڑے دے رونو که منگ نا دا تپوسو نشی دا اس چی ما خبر اوکرا دا تپوس شی منگ سویل شو مخینا نا منگ ماسپخین سلو رکاتا فرض اوکرا امام سے پسی نو شپاک با کڑیو کنا نا نو دری با کڑیو کنا نا نو دو با کڑیو کنا نا جی دا دے ماسپخین پا وقت کی دا سلور فرض مقرر دی و سلور شپاک سنت دی دا فرض سلور مقرر دی راشا ما خامتا دری رکات امام صاحب سسو گاڑے تم دری کئی تم گاڑتا دری کئی ما خام دری رکات کئی امام صاحب خو یو بدے وسرا بل کڑے مزیدار سلور جوڑا جوڑا بشیو رکو با پکی زیادہ شیو اتحیات سبحان اللہ تسبیحات پکی دیر ویلے شیو رکو سجدہ کے نو کہ ما خام امام صاحب سلورو کی سر مزیو نشو تبو ادا خکارنو یارور محمد رسول اللہ دری کری دی صلی اللہ علیہ وسلم دارنگی منگنیت تڑلے دے رونو ماسپخین فرض دی مازیگر فرض دی ماسخوتان دی مثلا اشہدو ان محمدن عبدہ و رسولو ادھے تو رسولو یو سڑی ہوئی پاکی چا اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد گورا درود سوس و رحمتو نے دی احادیث کی فضیلتو نے دی امانگ علماء وی کم سے کم چا سڑے سلزلہ کم سے کم رضی کے لئے درودی دے سڑی دے انسان کم سے کم درود چا سلزلہ ہی پوری سلو نا کم مناوائے سلب پورا کہے زیاد چا سمرہ دے ہوئی دیزے کی یا امام سے یا تزال نموز کے فرض سلور دی جماعت کی دی یا کور دی او اشہدو ان محمدن عبد و رسول نپات اللہم صلی علی محمدن خستہ الفاظ دی حدیث سر ثابت تی تاوی ورمز دیو نشو
نس بدکارو دا خکارو خو دیزه کی نقل نره دا قصی عزتمندو مثال میں پیش قدر دا ہر عمل او گورائی او عالم نہ تپوسو کائے دا کار پیغمبر سنگ کر دے نو انشاءاللہ ستاسو ویزا بک کرئی قبر تورسی دے مخ کے میدان محشر تورستی دے ستا کاغذات صاف دی عمرے لا حج لا پور تبسکتی لی آئی مزدورے لے خوبتی لی آئی ایرپورٹ کے صورت انگول کی پاسپورٹ بدل گوری اگر نور سے کاغذات بدل گوری ایلا فرقو سیدھا وزوی ویزا دے جیلی دا نہ منظوری کی دقا سے اعمال دی رونو کہ اعمال زمن عقیدہ زمن ناست ولاڑا زمن پشان دا اعمالو دا عقیدے دا ناست ولاڑے دا محمد رسول اللہ پا طریقہ بانے دا کارو ستاسو کاغذات کردی او چه زین و سیر جنت نمخ کی ستاسو بیا بلزے اڑشت دینا اللہ دی دا غشانی کی راشے کنا چه تبدیلی پکتا خورونو تبدیلی رالا تاسو بنای خبر شی پکتا تبدیلی رالا سڑی کوشش کئی چمنگ جنکای وے جنکای کوشش کئی چمنگا لکانوے کورا ناروا کوشش شروع دے پل پل طرز کی پاتش ہے پل پل چسنگ اللہ پیرا کری ہے پاگے خوشحال ہے نہیں وہ دا تبدیلی شروع کری رہا چاپا کی جلسون راواقل زما جسم زما مرضی کم ملا پیر ما سر پا پرزولو ورزی منگوی بالکل ستا مرضی نو تا سر ایسو پا پرزولو نورزی مسلمان لونا مین دی خوین دی دا سی ویلی شی دا قرآن دا دی وینا اجازت نکی دا قرآن پا میدان کر گڑا اجازت نکی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دی کتاب کی دا اللہ حکم رازی یا ایوہ النبی قل لازواجک و بناتک اے زمان نبی قل لازواجک دیکھ پلو بی بیانو تا دیو آیا و بناتک لنو تا دیو آیا و نساء المومنین دا مسلمانانو زنانو تا آیا سو آیا یدنین علیہن من جلابی بہن کلچ دول دا کورنا بارت لراشی لوی سادر دزان منی واچی اس سے کئی رونو اس دا کئی اگر سادر واخلی خپو کے کتاو غرزی گڑی گی پی دا خود مخلو لائق دے دا پسر دے خلو لائق نہ دے دا سے بزا عمل کامیاب شی دا سے نہ کامیابی گا بیا گلی کئی حالتا کے دا چلو شنو حالتا زیادتے ہو شو نہ رور زیادتے نہ دے اولی زیادتے دی نا زیادتے دی وہی پا موٹر وے زیادتے ہو شو پلان کی زیادتے ہو شو نہ رور زیادتے والی دی دوی اوتی دی رے پارا دی چھ زیادتے ہو شی دوی اوتی دی رے پارا دی چھ زیادتے ہو شی قرآن کریم پدو پابند لگولے وا پیغمبرہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو تا لونو تا دا مسلمانانو بی بیانو تا او آیا فضل مگر زائی کورن کے دن نہ پاتے کے گئے ولی چستاسو عزت محفوظ شی تاسو عزت محفوظ شی دا کیلرہ دا تسپینا کپٹ تیال تاو غرزوا کیرہ مچان بنا بنی گی اگر مچ دبا دا مچ زوی نہیں چکیلا دا غسی سرگند یا بنی گی نا دا مچ زوی دا سرن دے آرائمی دے دے بنی اللہ حفاظت لا غٹ پٹتے اگر قتل تا بنی غٹتے داولی دن دا دے جسم نازک دے کہ دا پٹ پہ نرے وے بیا خود سنبالی دو وینا پٹ پہ غٹتے بے غمہ ٹرکونو کیو ڈارسنو کیو پا جپانو کیو پغرونو کیو عرض تروان بوڑا سیب لے پا کیا الوائی خیرت تیارا تو غاقونا نیشتی کن تیارا الوار پلار کے دو کھا کنا دو کیلے والور کوئی سیل جنت تیتا تھا پی ولی کیلا زان لپاتی روپے درزن نماتا چاوی ازنی پہ یو نیم سل لے دا اللہ حفاظت دیاغی پا دی پٹ کڑے دے دا دی زنانا حفاظت کڑے دے علماء لکلی دی
د زنانا د حفاظت سے یا نکاح د خاون دی خاون کور دی آیا قبر دی دویم ځای نشته د پلار کور ته هم د حفاظت ځای نه ویلي د بچای د حفاظت ځای د پلار کور ته نه ویلي د خاون کور ته ویلي دي یا هغه تختو د لاندې کتنن وتو ته ویلي دي راشه چې تولکو اوهو علماء تاسو چې وی د قبر تختو لاندې به د دې حفاظتي موږ داسې ملک پاتې کېږو چې د قبر د تختو د لاندې نه راوباسي زیاتې وس موږ داسې ملک پاتې کېږو ولې هغه تلي دي هغوی باندې خاوره هواره ده چې موږ هغو ته ګیله وکړو چې تاسو ویلي وو چې قبر تختو کې حفاظت دی موږ خو ولیدې د قبر تختو د لاندې هم حفاظت نشته وجه څه وشوه ای ورور وجه دا وشوه تا خپل زوی ته لور ته دا کتاب نه دی خولی دې کې شپږ وځایه وایي دا د پلار دی دا د مور ده دا خبره ګوره د کور ده د زور ده د شور ده د نن نه تقریبا 80 کاله مخکې مولا حسین احمد مدنی رحمه الله دارالعلوم دیوبند کې چا ورته یو اخبار ټوټه پیش کړه اخبار کې خبر راشي یار یو ته وګوره جی نن دا خبر راغله وګوره جی اخبار ټوټه پیش کړه خبر تاسو غور سره وره اخبار ټوټه پیش کړه حسین احمد مدنی رحمه الله قتل پسرو سترګو وجړل شاگردان حضرت سری ور کابل بادشاہ غلط شو د غلط سمجھوتا وکړه دته د روس بادشاہ وی چې زبا استادان راولېګم ستا کالجونو کې استاد الکانو تربیت وکړي د جنکو تربیت وکړي او تا لکان راولېګا دلته به من تعلیم کو د دوی د تلو راتلو خرچ د دوی جامه د دوی چې څه اخراجات دي په ما باندې دي کابل ته زرا لګم هغه تنخواه به زور کوم صرف ستا سکول کې به تعلیم زما استادانو د روس کوي به یو خبره وکنه دوی ملا کی دوڑ مسجد تک محراب تک دا ملا که د خدای نه نه یری دی دی بتا تګ یو گئے تبوزی په روزه کې بیا به راولي د قصه قاریان به روزه کې غوزه خود تزي اسی امزي اسی بری دا قصه بوت بزان منه پويګ نه پنده ته به بوتله او وګه تګ به راولي خدای نه یریږي چتر کې ځمنه برګه هوټل کې چه اوس کې الته هوټل له برګه ورته وي ها کتل نو پجرګه ورته ځای بیا پښوی عالم چې عالمي دغه نظر ډیر لرزي هغه قرآن او سنت هغه د نبوي والا تعلیم کړی دی نبی علیہ السلام شان ماهر مور نشي راوړلې هغه تعلیم د وجنه دا سړی پوه دی څه خوشي نه کنه خو خبره وشو کنه ها پسرو سترګې وجاړل ویواله وی خطا شو دا روس والا خبره کې د لالچ کې براشي دیو پدی عملو کی دیو خپل لکانل تولیگی یا باغوی دلتا تعلیم ورکولو لراولی معاشره با تباشی د دو کشر کل با د کرخ نووزی بیدی نوشی لا قرونو سشی نو کنا خبر آوا دس خطی وشوی کابل نا لارل تعلیم لا روستا دا غیو واقعا علماء لکلی دا نورو بچ سکڑی التناغا چکم تلیو سو کالا تعلیمیو کو رالل د یو نماز خطن پلار تپوس کئی بچیا ستا تعلیم التا ختم شکا پا چوٹے رالی وی بابا جی اعلی نمبرو کے پاس شما آو سق قسم کمین رے پاتے وی بیاتلو خو ضرورت نشتے نا پورا تعلیم دیو کالتا ویاو بچیا خ نمبرو کے پاس شوی
دا بند کدا یو خنمبرو کے پاس شوی آو خا بچیا اس بد سے کو یوا خبر پاتے دا ستا دا وعدو خبر بغور سرا ہو رہا یوا خبر پاتے دا ستا دا وعدو بچیا دا نن دا سار نرستو زبت تالا دا آلازے گورم خستا خزے گورم وعدہ بکوم زوی سوی زوی وی بابا جی زما دا دو خویندی چیری بابا جی زما دا دو خویندی چیری دیکھے دا کشر خور چی دا زما خوخ دا خواندیو کم آو کنا خواندیو کم دا مشرنا دا کشر چی دا زما خوخ دا بار نیرا والی بلزے نیرا والی دا بار نیرا والی کڑاو تکلیف کائے زما پسند زما دا خپل خور دا او دا خو کور آسان دا کور دا اگو اے بچیا دا خوستا خور دا اگو اے بابا جی دا بار نچ رازی خود دقسی جی نکی دی کمی دلتا دی نو زما رشتہ دی سراو کا پلارو دیر خشو دا خواسان دا خبر دا مولا راولو نکاح کوئی پروا مکوا اسی غلی ونی آغاننا تاو شو آغا شینم نشو آغا سیو پرچسو کوکی آغا چرا واغا تا دی ڈیگرے بچاتا دی سر کین دی ککر تا چولونیو دا ڈیگرے پا بلا غاڑے وارو لی اوہو سوک چی کل کابل کی خور اخلی بیا خو زمانگ دا پلرونو دماغ اور اخلی بیا دا خبر زور اخلی شور اخلی حسین احمد مدنی سوکالا مخ کی آغا جڑا کڑوا چا دا کافر امداد تعاون رستو کئی پل نظریات مخ کی مسلطی تعاون رستو کئی نظریات مخ کی مسلطی دے وجنا دا دینی مدارس دلتا خبر شم گورا دمرا گران زی دے اے کہ دلتا کی چا زی ورکا آگے بنا زی جوڑ کو اللہ دے اگوی نسلونا پا ایمان خوشحال کی دا نرسرے دا دین جوڑی کئی دیلا مثلا تا اسپتال جوڑ کا خیل خر ڈاکٹر پکار دے کا چونکہ اعلیٰ ڈاکٹری مدب لیکن اعلیٰ قاری عالم اگوی نا پکی کار واخلائی بید قوم فرض دی چا عالم دا سار نما خام پر استادا کار کئی شاہ شرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی اگوی یہ عوام دی عوامو کہ دوی سر دا قرآن کریم قدر وے تو یہ علماء کے وجود کو غنیمت سمجھتے دوی سرک دا دین قدر وے دوی بدا علماء وجود غنیمت گنو بیا شاہ سے بوئی پکار قوم لدا دی دنیاوی چس ضروریات تی گردہ اللہ کی خص ذریعہ لگی کہ نستار قسمی دی جماعت نظام امیاش کینا اب بار نے ڈوڑے نرازی نظمہ خیاتر ہفتے کے بستا جنازہ تیار ہے پہنچوی ولی خودے نور کئی نارور تاثر اخپی دی جیسے باروزا آیات دی کہ اعلانو کا خدای و بخوا پا خدای میں یقینو افتاو شو ڈوڑے نشتی میں اللہ را کئی او کتا سرانا اوڑا جو مڑی میں نو دی چاہ ترس بوشی نو ڈوڑے براڑی زمانگا لاقو کی اوزے دے اتکاف تا سکناسو اتکاف تا داخل کاغا سکنی چاہا پسد خینی نہ پا دین پوئی گی نہ پا اودس پوئی گی نہ پا موز پوئی گی نہ پا خبر پوئی گی اقا سڑے کینی زکا فالتو سڑے دے اسی بار سکے خڑوڑے بدل تیار راوڑو زمان جماعت آباداوا پیشمانے شرونو لگوانے بلس منٹا لیٹ شی چرتا زنانا دی یا اور لرگی لام دا یا مخ کی رستو کی گی دے امی یاری ٹیم منے ڈوڑے گواری آگا دا نرزوے چھ پاسی دلے دے ڈوڑے راوڑائی نو راڑائی اکا ڈوڑے نر اخپل کور والا تو ہوئی خواہ کا ڈوڑے نر راوڑے کنا نو آگا سا کنزل کر لیا غزتا سنشم کولے کینی دا ٹولو دسی کوما بانگ ویما اپا ٹولو روجا باندو ما تاسو ٹولو نبا پشمانے پاتیشی بیا آگا کور خلقو آگا کچاو کومو زر راوڑا وی پا ٹولو مباندوا امازان پورے منگ پورے خلق خاندوا امد پلو ندنگوا اداستا ڈوڑا دا اللہ ٹیم شتے تو ولی یریگی تا منگ مڑو تو ولی یریگی واشی نو آگا دیکھی کہ آواز نہیں ہوگا جو گے پاتیشی ہونو ہاں دیلہ سو ذریعہ لگی
دا زمونږ سسو تعاون بھی دا دنیا تمام پا دی نظام روان دی مولوی صاحب ستا چکم دنیوی ضروریاتی لرگی دیں سب اڑو سشے تیل صابن دے من قوم با پرکو تا زمونږ بچو نا سڑی جوڑ کا آکینی دا قصہ زانتا یادا کہ چاگو سڑے راغلے ہوں او آگا دا روسا دا کابل خبر اوکڑا او زمانگ دا بچونا مولی صاحب قاری صاحب آگا شے جوڑ نشی کہ تربیت دینی مونکا نو کہ دا شے تے جوڑ نشو نظمانے پا اللہ قسم دے علاقوں کی واقعاتو شدہ سی قرآن نہ بچے ناشنا رے قرآن نہ کریم نہ دا اتیاو کالو بڑا ناشنا رے نزدی نزی دی باری دا صرف تلاوت پارا راگل ہے یار اور نا دی کتا تا احکام دی دا سے کوا دا سے مکوا دا سے کوا دا سے مکوا مثال قصی دی گورا فرعون ضرور بادشاہو دا عاجز موسیٰ علیہ السلام خلاف چوکو موسیٰ علیہ السلام اسپک اگنو دومرا خدا اسپک دریاب بنے لپاسا بیا روانو پڑسے دلے روانو آگا باغیچے آگا خزانے آگا عرصت نہ پاتے آگا لولے بنگلے نہ پاتے ماتا تے برچو پا 2 روپو مستی دن کیا فرعون لوگوں نے مسشے ہو ممستی گا کتا تش پا مال مستی گی نو سر قرآن دا دے حکمت کتاب دے اللہ ری پہ منگتاسو پو کی گورا تپا 2 روپو مستے گا ماں دینو والا سپک مگانا عالم طالب درونو گانا او گورا تانا مخ کے مالدارو قرآن وی دا خزانے بیشمیر ہوئے لیکن چھ موسیٰ علیہ السلام عزت تیلاس واچاو پاگئی الزامو لگاو اللہ ازمہ کی توی راک آگا قارون راک کو دا علماءوی وسو مغسڑے روان دے نو اس طریقہ وے کنا دا کتا دی باچانو پلو توائی چرا سیر آٹین کئے ملکی قرضیبم ختم جی سڑی سر سڑیر مال دے سینسی دور دے راوی نا سیر ظالمہ بس کا کنا سزے پوری دے پکتا بس کا پوشوی دا خی بیا خی چھ دا پیغمبر دے قوم کی مرگرتیا سوک نکی نو دا قوم رستو دا حال شو دا نبی دا وقت دا وقت دی کسان مرگرتیا اکڑا فسالم دنیا غا کسان حکومتو کو دا ٹول قرآن کریم خی دے کسا دیر خبری دی دے بنی آغا پوئی گی آغا خلق دا دی سیل کولشی چاگا رمضان کی یا سرز مخ کی پل عالم تکینی ادا پورا میاشا نیمہ میاش مخ کانائی دا دا ویخ نصر پوری ووری نو دا باغونه دی تا تو پتو لگی چا دا پاکی دا گولونو والا باغ دے دا پاکی دا دی میوو والا دے دا پاکی دا دی والا دے ادا روجی لنڈی دو زبردست کار دے اسی پا خوب کے بم استڑے شی دی تا ویخ ناس نستڑے کی گی منگ پہ تجربی کری دی اللہ ری پہ منگ تاسو پوہ کی عزت مندو دی علماء تا سنگ تم را حیثیت ورکے ادنا ڈاکٹر عمر حیثیت ورکے ڈاکٹر سے دا تکلیف تے لیچہ بربند رکھا ہوئے ہاں جی وینرانو باسی خوک کی ٹریپو لگی آلتن استنالتن بل سشے منگا دا پراتیو پاگا لرگی ورطا پراتیو یاغا میزیری کٹ خو بتالی دلی دیاغا پراتیو اڑک کهو نا دیاغا مرزی دا چکم استن لگئی منگویو چه دا پاکی ملگو منگیو ڈاکٹر تاویلی دی چه ڈاکٹر سیب تاولی وی چستا دا دے پلار کینسر دے تاولی ویلی دی ویل دی تا سوالا کو کچا دمرا ناپو بسو کی منگلا خوشحال شو و پتاو لگی دا و دا میدے کینسر دے دا فلان کیزے کینسر دے دینے کینسر دے روینے کینسر دے دا علاج دے و سڑے مرض معلوم شکانا نو منگ میں بیا علاج کو یو عالم دے کیا گوی مقتدی سیب جی سیب امیر سیب دا عمل دے دا قرآن و سنت خلاف دے وقت مولا ماتا ہوئی وے نیر ارتا کہ نقصانو کا نتاتے زکا ہوئی ڈاکٹر خواگا چاہتا مرضی ہوئی چاہتا کدن مرضی بیا ڈاکٹر لا خطا کی گی عالم نہ خطا کی گی ڈاکٹر لا 3-4 نمبر دوئی را کئی عالم تالا 1 نمبر دوئی قرآن کریم را کئی دے کیا رو شک نشتے ڈاکٹر دوئی دی انکڑا جو مڑ بشی جانمی نہیں
او د روح دوی دی ونکړه مړ شوې علما داسې نو بیا خو شی پاتې نه شو الله دې موږ تاسو په دین باندې پوه کړي دی یو تقریر کې تمام دین نه بیانېږي دا چا د پلار وس نه دی دا یو څو خبرې ما وکړې دا آیت ترجمه به وکړمه او ځان ویښ کئ څه وکئ دا ځمکې ستاسو نه مخکې د چاوي چرته لاړه جو پلار به دې یادي نیکه ور نیکه جو ټر نیکه به دې یادي هغې نه اپله ته قبر ما ته خولی شي څلورم پنځم نیکه چې دی خبر نه یو کوم ځای دی هېڅ پته نشته دغسې عورت به راشي ستا د نیکه والي پته به سره نه اخوا تور تم دی که دا رڼا د یوړه یارو ټولې رڼاګانې دي اخوا تور تم منګ جوړو ظلمونه کو الظلم ظلمات یوم القیامه ظلم تمام تیری دی قیامت کے سوک چه تیارا التزا لغواړي نو دنیا کې ظلمونه کوي ستا تیاره خوښه ده تیاره خدا جوړی کنه قبر دل تیاره کوي او آخرت دل تیاره کوي جهنم ټوله تیاره ده ته دا مه خوشحالېږه لوی لوی لمبي دي هلته توره تیاره ده بعض مجرمینو له صندوق کی بے بند کی صندوق بنی با میخونه ووی بل صندوق کی بدا صندوق بند کی دے جہنم تبے ٹیل ہوئی چدا تدا پتہ نہ لگی دے بوئی عالم کے زیم مجرم زیم سزاوار بل سوک نشتے دانش توزب لامبو و مدیدان بزم آگا کانڈاو پوری آگے نا دس چراغ لما جو برا دل بوڑے کانڈاو پوری جس چراغ لما جو شاتو تبو رسم آزاد لامبو جہنم کیوں نشی بولے آزاد لاسم نشی بولے علماء لکھی نور مجبوری محض دے نور سرد قدرت اور طاقتنا یو لارے ورطا خولی دا پدیزا قرآن وی دا نور سبوگمائے پا یو لارے روان دی لا یبغیان زیادے نکی اتازو چیل وسو رسی منگ سکو منگ داسی املاسو داسی و برو پکتو انسان مجبوری ماز نہ دے پیدا کرے نن تلاسنو وہ اخازات لیکن سبا جہنم کی ام کلاو لاسن شولے قرآن وی خضوہو فغلوہو ثم الجحیم اگورا وی نسائی بلزے وی تڑائی ثم فی سلسلت زرعها 70 ذراعا فسلکو وی تڑائی وی آگزک رسائی کی زنجیر کی ولی اتاڑائی دنیا کے نیکانو دین بیانو تسپو کار کڑو دنیا کی داغا نیکانو پوری خاندا کڑوا اگو پسی بدوی لی زنجیر کی خلق سپی تڑی زمانگارت منگ سپی تڑو پی پوشوی داولی تڑی دا دنیا کی کار دا سپو کڑے دی دا انبیاء پارام نری پریخی نبی علیہ السلام موسیٰ علیہ السلامی ولید برا معراج موقع بانی موسیٰ علیہ السلام جاڑی چاورتی ولی جاڑی وی اب کی لحاظ الغلام دیا لگ دا وجنہ جاڑم دا بزرد تنگشی زمان خو بنی اسرائیلو زرد زری زری کڑی دی زی پیو غاڑی راڑو ما کوئی پبلی غاڑی روان دی زد دا وجنہ جاڑم محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے با تنگ شی دے با پریشان شی چہ سر با دا قوم سکی دا دی انبیاء و زرون خلقو زری زری کڑی دے دنیا نے بتل دی دا قصے علماء ربانیین تاریخی او گورا عالم دے یو بادشاہ تے صرف داوی بادشاہ سلامت خبر شیم تدیزے کی نکاح کئی خود دا دی زنانا عدت تے اے دمر میاشت صبرو کا دمر رز صبرو کا اب یا نکاحو کا بادشاہ وی ترال ما تا حق بیانائی وی نسائی وی کسانو ونیو نوکران خوئی وی دا دا دو درش غاقونا وہ باسائی غسم غاقونا در والا او باسی مزہ کئی دا روغ چو باسی پتہ بتو لگی
دا ټول غاخونه تی وخکل وې زما زړه سوړ نشو مولا ته ګوره خبرو ته دا د ککرای کې ټک وهای هغه د ستاره کرونا غاخونه نو دا غاخونه هغه راواغست پر سر کې ولا سټکی سره وټکول وې اوس وتعالى رضا ده کې د دل بوړی کې دین بیانې کې وګي کې بیانې اوس وتعالى رضا ده کې زیریزا اوس حق بیانو علماء دا میدان ډیر ګران دی نموش القرآن رحم الله فرمایل خړ سیلاب دی اول به بڑے ہوئے کتوا زروست بڑے راکاگم روستو نراخ کلے کیگی دا علمی میدان ہوئی مولیان واسے اخوڑا یارونو تاسو مولیانو ترے اللہ سر دے پاتش ہے کم چو علماء دیا کار کئی تاسو دا دوی دا مصروفیات پتہ بولے گی چو سمرا مصروف دی دو علماء نوے مور خور بچا نہ پی جاندہ بیادا خزی دا خور فرق نورور بیادا مور دا خور فرق نو نن چی یورپ ملک دا شے نشتا التا خور مور فرق نشتا رو تاسو بسوک تلی نیا نو تپو سکے امریکہ کی بسوکی آغاز دستور دادے پپلار نبلی تپو سکے تاسو بیا پپلار بلل نشتا سرکاری کاغذاتو کی پاگے کے پمور بلی زکا مور معلومہ دا دے فلان کئی دیرہ وڑے دے دادا دادے کدا کم یو دے دادا دادا معلوم نہ رے نو دا دادا نم پا کاغذاتو کی نشتے تاسو یورپ نو والو نو تپوسو کئے تاسو دوگے خلق بھی پاگا ملکوں کی دا شکر و باسا دا دادا پتہ دی لگی دا قرآن دا من نلے کا بیا پا کی دادا چاراویس پوشوی ما آیت لستے ہو داغی لفظی ترجمہ کو ہم تاسو بے پا غور بنے وار رہنا پا غور بنے بواو رائے اب بیا با بس کو جو اللہ اکبر قرآن کریم وَيُعَبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا عبادتو قید اللہ تعالیٰ می صدارو اللہ تعالیٰ سرائشے اے سوک می صدارو دا اللہ رب العزت کارونا جدا دی دا مخلوق کارونا جدا دی دا یو صفت بل مور کو مور آغا خالق دے آدھے عبدالخالق دے دا فرق دے کنا وَعَبُدُ اللَّهِ عبادتو قید اللہ تعالی منا غختل دا خدای توب بد اللہ نکو منا دا خدای توب با اللہ سرکو پاشوی غختل دا خدای توب منا دا خدای توب تما دا خدای توب دا بدیا واللہ نکو پاشوی خوش زنگل لے سزر یا نشتے یا اللہ سبکو نو پا خلق واقعات راگل دی کن صحابہ کرام دی جہاد موقع بنے روان دی زنگل لے اوبنشتی بای زنگلاتو کیوں بنی امیر سے برو اوبنشتے نشتے سچلو کو یارا او در دل امیر سے دو رکاتا اکڑل وی اللہ ستا دینو چطولو لزو اتن دینا ملگری سوزی اگرانا دا چوب نہیں نو تا تا خوز اگرانا نا دا دو رکاتے اکڑا مرگرو دعائے اکڑا او گو رہے سخکاری ہوئی دا سی وریز نخکاری بے دو رکاتا اکڑا وی آغا لگو وریز رالا لگ ٹیم کی دو بنے بارانو شو دا دوی لوخی ڈگ شو دو دا سونا اکڑا دو وسکلی روان شو دا کوئی یقینو زمان رب دی او دا خزانی آقا سر دی نن دا خزانی من پا قوم پا عوامو تقسیم کری دی پا بندگانو تقسیم کری دی نو شیروان شنو اللہ کارونا جدا دی بندگ کارونا جدا دی ز جواندیم گلندیم روانی ما پا غوا گاورم پسترگو وینم پا خپوزم پا لاس یو شیر نسم لاس اشتے فالو جو لگے نشم نہیں والے سترگی اشتے بیا نخکاری چشمے پہ لپاس لگم وگن اشتے ناورم زمان رب ددی ذریعون بغیر اوری دا زمانگا دا خالق فرق دے
دا فرق قرآن خی چا عقیدہ ستا دا اللہ دی یوالی یوشوا دویم ولا تشرکو بی شیئا وبالوالدین احسانا خالق حق دے ادا کو عبادت بدنی مالی سقسم عبادت چیدنو یا اللہ تعالی بکو مالی عبادت پیش کئی اللہ لکوا بدنی عبادت اللہ لا غختنا دا اللہ نا یا اللہ تدا کارو کے خزانے تاثر دی بل چا سر نشتا گورے رونو یونس علیہ السلام پیغمبر دے کشتے کے ناس دے خلق ناس دے کشتے پا ڈوبی دو شوا یونس علیہ السلام داسی نوی چی آنا سے پاکی موجود دے پروا دے قوم نکی زدہ وقت نبی ما کشتے با پوری کم ویلی دی تاسو بیا علماء نا تپو سکے ندی ویلی کشتے پا ڈوبی دو شوا بیا لکا خسنے آچاو ایو کسبت او غرزو نسپکا بشینو خسنے چاچے دی یونس علیہ السلام راکی جے چاچے خسنے دی یونس علیہ السلام لنڈا دا یونس علیہ السلام یونیو دریاب تو غرزو قرآن واقعہ دا کشتے پوری کڑا نا ایزا پیغمبر نا اس تبل سکشتے چی کشتے پوری کی نشتے خلاص خبر شو قرآن چی منگ سرے کنا دا دیر خستہ کتاب دے اللہ رضا سے منگ سسو نصیب کی دا دے پوہ دے بنے عمل دے نصیب کی پہنچوی مکہ مشرکان تپوش کی باران سو کوری اگو یا اللہ رزق سو کور کئی اللہ باوجود شرکو نبے کور پہنچوی دمرا شرک نن سبا دنیا مخلوق کئی تاسود گرد دلی نئے چی دا سے شرک پخوانو ننے کڑے نن مخلوق دا خدای توب تقسیم کرے دے دا توحید اللہ یا والے پا قرآن معلومی گی دا دے پا واقعاتو معلومی گی دے بن سڑے موحد کی گی ایماندار کی گی دا دے کوشش دیز دا کو لوگ ہے پس تا بس کامیابی کی گی خواہ توحید کے دا اللہ حق دے ادا کر چگا جت روا مشکل کو شا دے بس راش پا مقدس مکہ پتا دے چا حق دے و بالوالدین احسانا دا مور پلار سر احسان گورتا سر خکڑی تی اڑ کے جولے کلوے کڑے منگولی دل نناغ خلق منگولی دل نناغ خلق چی پرونی دا معشوم خپل مور جولے کی نیولے و پای والا ورکول دسی نیولے منگولی دل لغا معشوم چی زوان شو او دق دا مور چی دا دا تسلے زید دی سینوا دا دی غیگوا جولے وا دق زی کی ٹوپک سر تماچے سر خپل مورو ولی ولی علتا بیغمی بورتوی بیغم ورتوی کس اگر بیغم بین خوشوی دا خستاد چین تسلے زیو خپل پریشانی دے برداشت کولا ستا ہے نا برداشت کولا ستا جڑا ہے نا برداشت کولا تا پاسری آگا تا ماولی دا آگا مور بڑھائی دا آگا سڑی چاگا نیول دا غٹ گیٹ تے دا کور راکاگی گیٹ نے بار پر روڈ اغر زولا ما پا دی خپل استرگو آگا سڑی لی دل دے آگا بڑھائی جزمیم لی دل خواہ تمشوی قسم پاگا رب صدا کتابی لے گلے دی تا دخپل والدینو پا جائز کے نافرمانی اکڑا تا بالا وجنی چتا بدا نافرمانی اوینی قبر تا بزی خیبہ درتا پا جرمونو کی یو جرم دا دیر لوی دے چا دا اللہ تا تخی منگ لی دلی دے آگا خلق چا دخپل والدینو پا جائز کے نافرمانو بیا اگوی اولاد چا پیدا شیرے پس پک نظر باو خانداگانے بے اور پسی کولی دوی خپل پلار مور پسی کڑیو خانداگانی دا دو نے چے پیداش لا کوئی دو پسی خانداگانی ہو کتا خپل زان عزت من کے چانا چے پیدا دا کو قدرو کا چاچے در تا دوٹی کی خول دی دا کوئی قدرو کا نا دب نشترے چا دب نشتے آگا علمی ختم شو استاد نے با اجدکی بیا بھی رات چے پرزو لکو یا لکا لباتا سا خود تا دخولی دی کتا پاسمان کے زانگو واچے وہ زانگی دمرا سینس والا شی شاہ تا چرے چانا پیدا دے آگا قدرو کا منگ دس زامنم لی دلی درونو چه ملمانه دا آگا کس راشی او دا پلار راشی عجز بودا ضعیف آگا لکان تپوس کی دا بودا ویدہ زمانگ دا دیقان پلار دے سوک دے
زمنگ د دیقان پلار دے دا بڑا ٹاکر وانا دی ساری کی نا جوار دے کردی وی زما خدایا پاکا دس خلق پیدا شلا دا ولی دا نمونی راغ لے قرآن کریم رستو کڑنے زکر دا نمونو تا مسئلہ دیتا و رسیدہ نن پلار دیقان پزے بلی حشوی اکبر الہبادی مشہور شاعر تیرو ترے معاہد شاعر و دین دستان آغا زوی کالج کے داخل کڑاو پخوانے زمانے خبر دی آغا یا ورد دا کالج ملگری اکبر الہبادی کور ترالل چتا دا زوی منگ سارا دے اجوال تا گپ شپ پاولو لکا اتوار دا منگ سا چوٹی را جو لار بچو گپ شپ پاولو کالج ملگری چرالل نو اکبر الہبادی پخپلا دے غزوی کور نشتا قدر قیمت با کم شئی لکه داغه داغه خلق خو نه دي دا مشر دی عاجز بیا موقع باندې هغوی ګیله پیش کړه چې دا بوډا ټغر غنی و دا چل هغه چل دی پوه شو زما مرګري خپشله وی دا زما پلار دی خو دغه شوی دی دی خپتی شوی دی تاسو به خپتی نه پیژنئ دی منټل دی منټل به نه پیژنئ دا لیونی دی لیونی به نه پیژنئ ساده دی ساده دی زپو آئیم دی ساده دی اکبر الہبادی تا چاوی استاز وی تا تا خپتی ہوئی وی ماتا وی تا تا خواہ شاعرانو قدر کوئی که در سخرالو آغا لکی با دا پوری اتڑی چا دا دیزا تر بیلو پوری و آغا سشی ورطوی آخوا تناول پوری باغا اگدئی شاعر سڑو ایک دم شعری اولی کو زنی خوک شو چا زپی لکونا لگوم پل غریبی لوگا تند تیروم دے تعلیمی آفتہ کوم جوڑوم دے ماتا نن خطی ہوئی خپش دا سی رزوی کمرے وا دائری پرتو کاپی فوراً شیرو لکھو ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جنہیں پڑھ کے لڑکے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں من خدا سی کتابونا دا ختمولو دا ضبط کولو لائق گنو چی دا غی پلستولو یوزے پاسی پلار تلیوانے ہوئی اللہ خپل حق سرا دا دا والدین حق یوزے ذکر کرے دے یوزے وہی زمان عبادتو کا دویم نمبر چانا چا پیدای دا گوی مرگرتیاو کا دا گوی خزمتو کا اغو سر خو کا وبالوالدین احسانا مور پلار سر احسان دا مور پلار نا خوادرم نمبر بنی وبذل قربا خپلوان سر احسان دا چه دے پلار اگرزید کنا نو دا دے پلار دا رور ستا اٹومیٹک تر اگرزید کلا چه دے پلار نو اگرزید لے دا رور ستا تر نو اگرزید لے رشتہ داری دا پلار نا پاپلا جوڑی گی دا یو چې د مور جوړه شوا د دې خور ستا ماشو جوړه شوا خبره جو د تماشو جوړه شوا رشتې جوړې شوې نو بیا ورپسې وبذل قربا خپلوانو سره احسان والیتام یتیمانانو سره احسان بے اسری لارې مړ دی یتیم دی بے اسری دی د ګټې نه څوک نشتی ستا بچے اسری کڑے آلہ جامو کی گردی یتیم سر جولے گردی غیرتو کو مسلمان قہر بد بنی راشی تو چا خپل کلی تا خپل زویل جامی راوڑی خپل بچیل جامی راوڑی آگا یتیمی لعمر راوڑا یتیمی تاول واغندو نو خپل لورتا پستا واغندو جواندے جنتی ہانا چتا واجو یتیمانا جو گرزی بننا والیتاما یتیمانان والمساکین مسکنان غریبانانو سر احسان آغا سپک مگانا ننکیو غریب تا نا قرض غواری نتصوائی دا خلق جو پا منگا خزی ساتی دا سما خلقو ناوری دی نو تاسو بنی آوری دی دا خلق پا منگا خزی ساتی دان لدی گٹی کنا کہ دا غرض خدای پتا را ولی نو بیا بسکے چمو آئے خپل جوڑ بنے قرض ضرورت تے والا ورکا موقع بنے غسران نشترے اوہو یو حدیث کی روایت تے حدیث کی رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی عرش سوری لاندی بئی سوک یو آغا سڑے چھے اغا قرض ورکو
بیا یې وکتل چې دې سړي سره خو څه شی نشته چې دی په ټیم مال راکړي. یا الله اوس به څه کېږي؟ بیا وې تا سره نشته دی، مهلت ورکړي میاشت دوه یا څو، ضرور چې پیدا شي را به کې. بیا سوچو کې دا غریب به د څه ځای نه پیدا کوي، ما سره خو ګڼ شی دي، زه مړه دا 2-3 الله زره د ده زه تا ته پاتې. نبي علیه السلام وایي ته د عرش د سوري د لاندې بی خوند یې وکړو زما خیال سره مزې نه دي. هر سور ستا لغونې پیسو باندې ملاویږي، و ایمان بولېږي ګوره که ایمان نه نو هېڅوک نشته دی. الله اکبر. والمساکین مسکینانو سره احسان، والجار ذی القربا گاونډي نږدې، والجار الجنوب گاونډي لري، والجار ذی القربا گاونډي رشتہ دار، والجار الجنوب گاونډي غیر رشتہ دار، والجار ذی القربا گاونډي مسلمان، والجار الجنوب گاونډي کافر. رونو درې قسمه گاوند دي. اس موز روجه به د ځایونه نسی که ستا گاوند مسلمانه نه نو ځان مه ستړی کو. بیا پیغام آزاد لاس و لامبو په کته ځه. سور کافر دے پا گاون دے، یو دا گاون حق دے تابانی، دا گاون حق ادا کو خور سر کو. سور کافر خور سر کو، ستا پا گاون دے ستا سوری لاندے دے خور سر کو. دا پا منگ یو حق دے دا گاون بس. دویم گاونڈی دے آغا مسلمانم دے ستا پا گاونم دے، نو دا مسلمان ہے یو حق دے، نو یو دا گاون دے دو حق دی درمانی. دریم گاونڈی دے چاگا پا گاونم دے مسلمانم دے دو حق شو، رشتے رگم لگے دلے دے رشتہ دارم دے دا پتا بانی دری حق دی. نو زمان غارتا دا رشتہ دار گاونڈی منگ نا پارام خوب نکی. تاسو چس ترتیب دے خدای خبر دے ننی راغلم دے زیتا دو حال ننے بیل راتا. رشتے والا تا زمان غارتا منگوی بچے چزا جو اندیم کنا نا پوگدوخ پو خوب بستا نہیں. جنتیم کنا حوری مولی صاحب تبلیغی صاحب حوری دا تبلیغانو دا حوری دا خلقو دا دمرا پسخولی دی چا خلق لیوانے کڑے دی. خلق جو روان دی سر لگ گوت رے گئے لگ سے ایکسلیٹر پریدا لگ او گورا گاوان دی دا مسلمانے دے یا نا ستا گاوان دا مسلمانے نہیں نو تا سر استا سا عمل پکاری کی ننو خدای بندہ لگوانے پریدا کنا صبر خو کا صبر کا لگ گئی. والمساکین غریبانان گاونڈی نزدے گاونڈی لری، وصائبی بالجنبی ملگر دڑاڑی گاڑی کے در سر ناستے، مدرسہ کے در سر دینو، اسکول کالج کے در سر دینو، تبلیغ جماعت سر روان دینو، پیسے تے چاوول در سر دین استا مرگر دڑاڑی کنا دارنگی مانا مرگر دڑاڑی استا کور کے استا بی بی دا آگے سر خواہ کا دیوی اول نئی اور پکار دی آغا پتی سپلو نہیں یریگی آگے چطر دا سی قتل ہے کنوی دا تورا پکی دی ایمان نشتے آسی پلارو چو بیزای ورکنما آدھے یرائی پارام کی نا یرائی جوارو کے بعد خپی کی جو مردار پروت بائے یارول مکوان دا مؤمن محبت جن محمد رسول اللہ خولے دے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ السلام بی بیانے وی آغا کم سلو کے کڑے دے تبا کائے دا نبی علیہ السلام لونے وی کم سلو کے لونو سر کر دتا واقعی سنگے لونا وعد کر دیا غا سے بیتا وعد کئی سنگے زان لودونا کر دیا سے بیتا وعد کئی نن ودونو سمرہ رسمون دی خبر اگدی بس کو. وصائب بالجنب ومن السبیل او مسافر اغسر احسان دا دی او دس دیره دا دی روڑای دا دا دی اوبدی او بغم مکوا ناسی چه من خورو تبا خوری اجو دو دری رزی خو غاق مکا بیا ورطا رو ردلتا کتا جشکوٹ کلی دی نوی جماعت تی مولی سی بوانوری حالتا کی لاٹ شد منگ دستڑی کرو نو پدره مردی پگا دی جشکوٹ تاو لے گا کنا دو دری رزی با روڑای ورکای ورا دری رزی تپوس پتے ننکے پانشوی تپوس پتے ننکے. یاو خبر کم نبی علیہ السلام یو ظلو فرمائل پر دروازه او سره رازی جنتی دی شوقیان خلق و صحابہ زمون غنی نو یو صحابی خیال کشی چی اللہ سوک برازی جنتی یو کسراغ کیناست اگر نظر کی که مجلس چی برخواست شو اگر توی زری ملمائی ما رازر رو نام بوید یو رز تیرا شوا دو رز تیری شوی دری رز تیری شوی پدره مرد ورطوی رو را ستاس نور خزمتی ماتا ویا یعنی تسل راغل دری رزی وچوی گورا دری رزی خاکی نده که ورطا آگوی تراغ پوری نظم سو پوری تا ماتا حل نیویلے یار اور دسشی حل
وی منگناسو محمد رسول اللہ فلو فرمائل یو سڑے پر دروازہ برازی نو آغا جنتی دے ما چوکتل نترالی آغا عملو خیا زما شک را گئے چے دے پس بنی مانا جنت تلار نمایا ورز تیر اکڑا دو میں تیر اکڑے نو درے میں تیر اکڑے ما استا عملو کو تاجد تک ہے نزکم فرض تک ہے نزکم تسبیحات تک ہے نزکم تلاوت تک ہے نزکم سا عمل ستانا اشنا ماؤنا لید ولی حضرت ویلی تو ما تو وی خواہ بتاتے ولی جنتی ویلی ویرور خوب دقا غریبی وچه تاولی دا وی نا سوچو که خبر او که شابا اگه مجبور شو ویرور یو خبر بلده که غی ویو وایا کنا وی زما بل مسلمان رورتا دازرو داس دے لکا شیشا مڑا خدا خبر آو کنا رونو زمان یو بلتا زرون شیشی شانی دی کنا یارا خصب بایو وینو اللہ اکبر نبی السلام فرمائی مومن المومنو مرآت المومن مومن دا مومن لپارا شیشہ را محدثین کرام وی شیشہ ورطا ولی ویلی دی یارو دا دیوال کی شیشہ را زلارم ابریتی کگیو جو مادا سی اوما گلے جو روزی کگیو جو سامی مکڑی بل را آگا غچو قتل جو آگا دا اغواق بانی دا پاکول زیاد درون شیو جو آگا لگ برکا بل را آگا خپل سا جامع سامی کڑی بل را آگا چاہتا کور پا سشی بانی والا جو دا مخی نیم تور دے شیشی ورطا حال ہوئی چه مخص دا تور دے نور خلق بخبر شی دا مخت صفا کا تو جو زر زرو مگا مگا جو اوش ہوا بل را آگا مخ صفاو دی شیشی دی بل تاوی چه مخی تور مخی راگلے کوئی نہیں بل غیبت یو کو لس تور مخی راگلے ہوئی نوی یو حال بل تنرے ویلے تا مومن نور دیر مانا گانی دی مومن دا شیشے شانتی بھئی زڑا زما زڑک کے بعد تا ایسا نقصان ارادی غلط ارادی دا بیزت ارادی دا تاوان ارادی نبئی یارونو دا خوی نشتے سدو دے علاقوں کی نشتے دا راوالے علماء اشتے غینی زدکای راوالے تاسو جنتیان یا بین اور سغوارے خوشوی دینی اخلاق دا یو جدا ترتیب دے دا اللہ را لگلے دے نن مخلوق کیا غشے نشتے دے او دا دین دا جنتون قربانی غواری دا جنتون قربانی غواری اوچ پوچ نملاوی گی اس کو خلق فیس بک لور کی یا اللہ منگا جنت تا دا سی پاس کا ورسا والا کا سکالے چی اسکولیان پاس شوی دی تعلیم میں نے دیکھڑے 11,000 نمبروں کی ورطا 1100 ملاو شوی دی یا اللہ منگا دا سی جنت تا بوز لکا کالا جان چی پاس لو اسکولیان چی پاس لو رور دا سے نکی گی دا سے نکی گی ساب با کی گی تور سپن جدا کی گی دیر قربانی لگی دیلا اللہ رضا کی منگلہ توفیق راکی وابن السبیل مسافر وما ملکت ایمانکم آج استاس اللہ اسلام دے خلق دے غزر خوکای استا اولاد دے نور دی او دا چرگوڑی نواخلا دا پنجرے دا وڑی مرغای نواخلا اوخا امیخی پوری دا دے دا اوبو دا وخو دا پانو تزگی مواری اکتوے واخ نشتے نو کتبوزا قصابیان خو پوگئے کہ ولا دی ولا لئی بکن طالب روپے رہا کی تو واپس کورتا رہا پوشوی تانا سے شیطگے پاتی نشی داستا اللہ اسلام دی چا سری تیزی مواری صحیح پیر سیب دے موریدان با توحید سنت پوکی دے زموار دے استاجی دے دا شاگردان با دے زموار دے دے دا چس علم دے دے و شاگردان تا 100% صحیح معنوں کے حق ادا کی خیبہ تو کہونا دا تپلار جوڑ شای ستا لان دے اولاد دے لون دی دا دو دے تربیت تا زموار دا ستا اخلاص لان دی پلار دے اولاد دا لاس لان دے نو باسی استاد شاگردان باسی من خطول تباش تبانشو بے بدا والال ٹانٹا دا جوڑو تمانو وینی چی ہر یو اقبالا میخ پریخوا ورطنو بے وینی نا دا بطاڑی دری تو زمواری پوشوی کا پونشوی وما ملکت ایمانکم ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا اللہ تعالی یقین منن کیا اچھا سر چغی مختال فخور مختال اغا تکبری چی چال چلن دا تکبر کئی دا سیدہ سکی گی دا معتبر سڑے چی پلاری جی سبل شانی جی ادا غریب چیدی دے ایسے بل شانی روانی پوشوی
فخور سوک دے شاہ اشرف علی سے بوئی زمنگ علاقوں کی سڑے اجرے تا بچے راغے غاٹے غاٹے بریتی ہوئے غواڑی بوئی خلقو بوئی سڑا دا تسخوری ویرے بی زینیم پتن میں خوڑ نیم پاتے شو خدا پاک منگ مالدار خلق جاتا چرگ وزار نمو نبالا زویر بیزی پتنان روزانا ہوئی بریتان غوڑ دی خلق روزانا خو چرازی اجرے تا کنا اجو بریتی غوڑ دی لسطا کالا تیر و تل دا خلق دا دو ککڑا یوزل دے دا خسیق اوچتی ہوئی فخور دے تکبر خبری کی زمانگ نکنو دی بارا زنگل نے منظر رویسل دا استن سر تڑلے ہو تاچہ دا پیشور رویسل استن سر تڑلے گیدڑ دا پلار طاقت بنے با دے زوی سر ملیں گے ایک لگ جے سڑیا خپل سر کردار خپل سر ترتیب دیو خیا یوزل دے دا لوی ہوئی بچے راگے دے واتو کالا آوازی پیو کو بابا جی ویتا چکم سرمن سر بریت غوڑو لگا پیشو جوڑا خلکو راٹنگ کو بابا داورے گا جو گجرہ کے روزگار خیل ناسی جراوی نہیں ہوئے شاہ ورش دیا ہوا وی زمان پہ عزتی مکوائی نن حقیقت سرگن شو پوشوی حقیقت سرگن شو اسی چلو کو وی دا چتا خیرات اخرم دا چاسی شیع اخرم سب واز دا میلوشی دا سرمن دمرا ٹکڑا دا دلتا میخ تا کور پرتارا دا زدے بن دا واز دا ونی لگم کور نه چرادم دا سرمن داسی اومگم بریت می غوڑی نو کور کی کسی شنی نو بریت خو می غوڑ دی کنا نو فخورم ما جوڑے گا پا دیو سوماتو گڑو خبرو با اکتفاو کو حدیث معلوستی غورا نبی علیہ السلام یا سوکتے چی قرآن بلتخی قرآن ازدکی او قرآن بلتخی نبی علیہ السلام یا سڑی ایمان قرآن ندر آوڑے چاکہ دا قرآن حرام و تحرام نوی پاشوی قرآن حرام و تحرام نوی بل حدیث معلوستی نبی علیہ السلام فرمائی چاچی و عملو کو زما حکم غیبانی نو ادو کو دا زان ستڑے کا عمل مردود دے دا ماتے گوڑی خبری ہوئی پدے بنے دے اللہ مقتصل عمل توفیق رہا کی پدے بے اکتفاو کو واخر دعوان الحمدللہ